السلام علیکم مینا والے، امید نارم چې تاسو به ټول اور جوړ به وي. دا موټر سایکل د لاسه عزت من خستا ګلاله خلک په حق باندې ورسېږي. څنګه ورسېدل راځي مینا والے موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې کوئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې تاسو ته اول دا یادګي نو کوم تاسو کو چرل زمون په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي، چینل هم نوی سبسکرایب کړو. مهربانو که تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې اوسه د کلي نشانه وخه ښه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزت من خا ورځ دغه تر ډېر افسوسناکې واقعې مخې ته راځي چې نن یو ځل بیا څنګه عزتمنو په نظام پور علاقه کې دغه واقعې مخې ته راغلې ده. تاسو ته پته ده چې دغه د اختر شپې ورځې دی. ښایي یو ماشوم غواړي چې زړه مستي غواړي چې په موټر سایکل باندې سوړ شي او په موټر سایکل باندې مستۍ نیولي. ډېر کسان عزتمنو دغه شانتې دي چې په چینچیانو باندې دغه شانتې کونه وازې نه کوي، یعنې چینچیانو کې بهر ته تېنه روزي کله چینچي یو سرټ تاوي کله بل سرټ تاوي. خو مینه وایي دانې سبا ځوانان دغه شانتې مستۍ نه کوي، خو دا مستۍ نه دغه د مستۍ آخرنی انجام عزتمنو ډېر سخت خراب. مینه وایي په دې کې وسنګ هغه مور او پلار هم شریک وي چې کم مور او پلار ولې اجازه د دغه کارونو ولې ورکړي پیسې ولې ورکړي چې زه بیا لاړ شه زه چاته چکر ووهه. خو مینه وایي پته ورته نه لګي چې زما د زوی اخر کم پاته چکر له تللی او دا څه کار کوي. خو مینه وایي نن چې څنګه دغه ځوان دغه د موټر سایکل دغه ګاډي سره وخلی دی او وفات شوي، په کور کې عزتمنو دغه خوشحالي په غم باندې بدله شوه. مینه وایي زموږ د دې ویډیو مقصد هم دا دی چې یعنې دا خپل ماشومان د داسې غلط کارونو ساتي. خپل ماشومان د ډېرو پیسو اموخت ولا مو ورکوي، د ډېرو پیسو اموخت ولا ورکوي. مینه وایي دوی ځخم ډېر غلط طرف ته تاویږي. دا څه ډېر کم ماشومان وي چې خپل د مستقبل سوچ وکړي. مینه وایي زموږ د ساتن نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات د پاره د سارا زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ، خوا کې او سارا د ټالی نشان وا چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.